بسم الله الرحمن الرحيم سورة المؤمن چتلبیشتم سورة د قران عظیم شان دی په مکه معظمه کې نازل سوی او پنځه اتیا آیاتونه او نرو کووی دی دغه سورة تر سورة احقاف وری او سورتونه کیږي چې ټوله په نامه سره د حامیم یا په سر کې حامیم سره شروع کیږي او دې سورتو ته آل حامیم یا حوامیم د مفسرونو ویلی دي. حضرت ابن مسعود رضی الله عنه دې سورتو ته د باج یعنی شایسته او ریشمین کالی د قران عظیم شان بولی دغه سورتونه او حضرت مسعر ابن کلام رضی الله عنه دا ناوی د قران شریف یا ناویانی د قران عظیم شان بلل کیږي. حضرت ابن عباس رضی الله عنه د قران عظیم شان مغز دې سورتو ته وای د دې تشبيهات البته ډیر سی وی دي په دې صورت کې ډیر فضائل دي او د دې صورت په تلاوت سره د هر بلا څخه حفاظت دي چې ابن کثیر فرمایي چې حضرت ابو هريره نه هون روایت دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي که هر زما امتی سهار لخوا آیت کرسی او صورت مؤمن اولنی درې آیاتونه یعنی د حامیم څخه تر الیه مسیل پورې ووایي په دغه ورځ به دی د هرې بدۍ او تکلیف او بلایاتو څخه محفوظ وي. او همدغه رقم د دې صورت ویل د حفاظت لویه کلاع ده. او په دې صورت کښې د حضرت موسی علیه السلام او آل فرعون چې د فرعون د اکازوی کیږي د هغه کیسه هم بیان سوې ده. او نور مفسرین وایي چې درې صادقین په دنیا کې دي چې یو په صورت یاسین کښې حبیب نومیږي رحمت الله علیه او په صورت مؤمن کې شمعان نومیږي او بل حضرت ابوک صدیق رضی الله تعالی عنه دی. او په دې صورت کښې د دعا بیان هم سوی دی چې الدعاء مخ العبادت چې دا ترمیزی د حضرت انس رضی الله عنه او ابن مسعود رضی الله عنه ذکر کړی دی. نو همدغه رقم که څوک دا صورت پر یو ټوکره باندې نوشته کړي او په اوبو کښې یې ګډ کړي او که یو څوک په بد عمل اخته یي لکه د شرابو په چښلو چې په هغه یې وڅښي انشاءالله دا بد عمل به ځینې پاته سي. صدق الله العلي العظیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. فنا او ساتنه غواړم په الله جل شانهو سره د شیطان لعینه منکره او ترتل سوی یا شړل سوی څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه سره د الله جل جلاله چې ډیر زیات مهربان بخښونکی پوره رحم لرونکی دی. حامیم. تنزیل الكتاب من الله العزیز العلیم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. حميم. نازل يدل دي كتاب چه قرآن عظيم شان دي لجانب ده الله جل شانه هو دي چه دي شغالب قوی په انفاز د احکامو ښه عالم دی. پر هر شي بخښونکی د ګناهونو دی. عاصیانو لره یعنی ګناهکارانو لره او قبلونکی د توبې دی. تائبانو لره یعنی توبه کوونکو ته سخت دی عذاب د کفارو لره. څښتن یعنی خاوند د فضل دی پر مؤمنانو بې پروا له هر چا. نسته لایق د عبادت بل هیڅوک منګر یوازې همدی دی خاص. همدته بیرته ورتلل دی د پاره د حساب. ما یجادل فی آیات الله الا الذین کفروا فلا یغررک تقلبهم فی البلاد. جګړه نکوي تعنی نسره وایي په آیاتونو د الله جل شانه مګر هغه کسان چې کافران سوي دي پس ندی تیر باسی یعنی ندی خطا باسی تا گرزیدل دادی پا حسایی یا ارامی سره پا شارونو کشی زکا چه عاقبت دادی دو رخ دی. کذبت قبلهم قوم نوح والاحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه
وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. درواغ جن شميرلي ودي رسولان خبل پخوال دينه قوم ده حضرت نوح عليه السلام او نور اقوام ورست لدينه او قصد وكر هر امت لدينه پر رسول خبل چه ونس دوی هغه رسول او ضرر ورورسوی او جګړه به کولې دوی له دوغو رسولانو سره په باطله سره د پاره د دې چې پټ کړي په دغه باطله سره حق یعنی توحید. پس ومنیول دوی په عذاب سره. پس څرنګه و سزا یا عقوبت زما دوی لره. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. همداسي لك وجوب د عذاب پردغو مكذبينو يا درواغ جنانو واجب شوي د خبره د عذاب د ربستا پر هو کسانو چې کافران سوي دي. هغه کلمه دا ده چې بېشکه دوی ملګري د اور د دوزخ دي. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. هغه کسان یعنی له ملائکو چې پورته اخلي عرش عظیم او هم هغه ملائکې چې چار چاپیره دي د عرش عظیم او تسبیح وایي سره له حمد ثنا د رب د دوی او ایمان یې راوړی دی په دغه الله جل جلاله باندې او مغفرت غواړي له الله نه د هغو کسانو چې ایمان یې راوړی دی په دې دنیا کښې. نو وایي چې ای ربه زموږ رسېدلی یې ته هر شي ته له جهته د رحمت بخشش او علم. پس مغفرت وکړه هغو کسانو ته چې توبه یې ایستلې ده او متابعت یې کړی دی د لارې ستا او وساته دوی د عذابه د دوزخ. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. أو هم وايبة چئ ربز مج نن باس دوی په جنتونو کښې یعنی همیشه د استوګنې په ځای کښې هغه چې وعده کړې ده تا له دوی سره او څوک چې نیک سوي وي یعنی پلرونه د دوی او له ښځو یا مانجینو د دوی او له اولادو د دوی بې شکه چې ته هم ته یې ښه غالب قوي په انفاظ د احکامو ښه حکمت والا چې هر کار په تدبیر او مصلحت سره کوي. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. او وسعت دي لبدي زني او هر څوک چې وساتې ته له بدوی څخه په دغه ورځ د قیامت کښې نو په تحقیق رحمت دی وکړ پرې او دغه ساتل ستا له عذابه همدغه دی برای ډیر لوی او عظیم. ان الذين كفروا ينادون لمقت الله اكبر من مقتكم انفسكم اذ تدعون الى الايمان فتكفرون. بشکه ها کسان چې کافران سوي دي چې دوزخ ته داخل سوي دي ژغ به ورته وسي په ژبو د ملائکو چې خامخا دشمني او قهر د الله جل شانه پر تاسې باندې ډیر لوی دی له دشمنۍ او قهر ستاسې له ځانونو خپلو سره کله چې به وبلل سوا ستاسې په دنیا کښې طرف ته د ایمان راوړلو پس کافران کېداس به تاسې او له ایمانه به تښتېدلاس.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل نو وبوائي دا كفار چه اي ربز مر مرد کرلو مر دو زلی يعني دو واره او جواندی دی کرلو مر دو واره پس قائل سو مر پا گناهونو خپلو پس ایاستا دوتلو يعني مرشتا لدغ دو رخ کمالار ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير دغ عبدي عذاب تاستا بسبب دا جيدي كلاچ بتاسي وبل السواس الله یعنی یوازی بیل نور خدایانو ستاسی نو کپر با اختیار کری تاسی او که شرکان با مهم و بلسول لالله جلشان حسر نو ایمان با مراوری تاسی پس حکم خاص الله لردی چه هر چه چکوی داغ الله جلشان هو دیر پورت دی لشرک دیر لوی دی هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب الله جل شانه هو حق ذاتي چه درشكاركي درشي تاسته دلائل يا نشاني ده قدرت خبل او نازلوي تاسته لطرف ده اسمان رزق او روزي يعني باران چه سبب ده روزي دي او پن نأخلي پا دوغو دلائلو ده قدرت منگر حقه چه را گرزي دلی بي لشركه او لمعصيت توحيد او طاعت فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون پس وبولي تاسي الله جل شانه پا دي حالكشي چه خالصي كونكي اوسي دغا الله جل شانه ته د دين لشركه او اگر كا بدگني دغا كافران دغا اخلاص ستاسي رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق هم دغا الله جل شانه هو پورت کون کی ده درجو يعني ده مومنانو دي چشتن يا مالك ده عرش دي راليجلي روح یعنی جبرئیل علیه السلام یا پټی خبری پا امر یا حکم خپل پر هغه چا چې اراده و پرمایی لبندگان خپلو د پاره د دې چې و بیروی خلق لورزی د ملاقات چې پکش یو ځای کیږي خالق او مخلوق او نور یوم هم بارزون لا یخفا علی الله منهم شیء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار په هغه ورځ کې چې دوی به راښکاروي یعنی د باندې راولاړ له قبرو پټ به نه وي پر الله جل شانه هو له دوی نه هیڅ شی چا لره دوی سلطنت نو جواب فرمایي فخپله الله جل جلاله نن ورځ خاص الله جل شانه لره دی سلطنت چې یو دی ش غالب قوي دی الیوم تجزا کل نفس بما کسبت لا ظلم اليوم ان الله سریع الحساب وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع ننرز بجزاء ورکرسي هر نفسته پا قدر ده همهاغ عمل چکریوی نسته هیت قدر ظلم ننرز بشک چې الله جل شانه هو ډیر ژر حساب کوونکی دی او وبیروه ای محمد صلی الله علیه وسلم
دغه کفار له عذابه د ورځې نږدې کله چې زړونه په نیز د چنغړکو یعنې وغاړو ته وي په دې حال کښې چې غم کوونکي وي خاوندان د زړونو نه به وي ظالمانو ته په قیامت کښې هیڅوک دوست او نه کوم شفاعتګر چې خبره یې ومنل سي. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. معلوم دی الله جل شانه هو ته خیانت د سترګو او هغه نیتونه چې پټوي سینې یا زړونه، او الله جل شانه هو حکم فیصله کوي په حق عدل سره، او هغه کسان چې بولي دوی غیر له دغه الله جل شانه هو حکم نسی کولای دوی په هیڅ شکشي، بېشکه الله جل شانه هو همدی دی ښه اورېدونکی د اقوالو، ښه لیدونکی د اعمالو. څلېرویشتمه سپاره سورة مؤمن یوویشتم آیات تاسو ته تلاوت کیږي. اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبة الذین کانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. آیا نگرزی دغ مشرکان پمزک یا ملکونو کشی پس چه وگوری دوی چه سرنگ و عاقبت یا آخر خاتمه د هو کسانو چې و پخوا له دغو مشرکانو چې و هغوی یعنی پخوانی مکذبین یا درواغجنان همدی ډیر سخت له دغو کفارو څخه له جهته د قوت او آثار چې پرې ایښی دي په مځکه کښې پس ونیول یا هلاک کړل دوی لره الله جل شانهو په سبب د ګناهونو د دوی، او نه و دوی ته له عذابه د الله جل شانهو هیڅوک ساتونکی. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. دغني ول أو إهلاك دي بسبب ديو چې بشكه غيت برات للرسولان دي بدلائلو يا نشانو شکارو سره د قدرت پس کافران سول پس ونیول دوی لره الله جل شانه هلاک یې کړل، بېشکه چې دغه الله جل شانه قوي ښه زورور سخت ونکی د عذاب دی. ولقد ارسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. او خاما خاپ تحقیق لیجلی و مج موسى علیه السلام پر آیاتونو د دلائلو د قدرت خپل او په برهان د سند شکار سره طرف ته د پاچا د مصر فرعون ته او هامان ته چې وزیر و او قارون ته چې مصاحب یې و، پس وویل دوی چې دا رسول ساحر کوډګر دی درواغجن دی. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. پس کله چې راغی موسی علیه السلام دغه قبطیانو ته په حق سره له نیز د زموږ وویل قبطیانو چې ووژنئ تاسې زامن د هغو سبتیانو چې ایمان یې راوړی دی له موسی علیه السلام سره، او ژوندی پرېږدئ تاسې ښځې لوڼې د دوی خدمت ته، او نه دی کید یا مکر د کافرانو مگر په گمراهی کښې.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. أول فرعون أمليخ بليتا بريجدي أي مشرانو ما چه ووجنم حضرت موسى عليه السلام أو راودي بولي حضرت موسى عليه السلام ربخ بل چه خلاص يكري لمانا. ویل فرعون بیشک چه زبی ریرم چه بدل بکری حضرت موسی علیه السلام جنستاسی ای قبطیانو یا بظاهر کری حضرت موسی علیه السلام پمزک کشی ده مصر فساد او مخالفت پمنز مش کشی. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. أول حضرت موسى عليه السلام قوم خبلت چه بشك زبنا غوالم پرب خبل أو پرب ستاسي لشر ده هر متكبر أو سرکش چه نراوری ایمان پا ورز ده حساب یا پا ورز ده قیامت. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم ايمانه اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وَإِنْ يَكُ كَاذِبًا فَعَلَيْهِ كَذِبُهُ وَإِنْ يَكُ صَادِقًا يُصِبْكُمْ بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ كَذَّابٌ. اول يسري مؤمن لخفلوان ده فرعون سخه چ پتاوه د ایمان خپل له نور قبطیانو څخه آیا وجنی تاسی داسی او سړی چې وای رب زما الله دی او حال دا چې په تحقیق راغلی دی تاسی ته پشکاره د لایلو له طرفه د رب ستاسی او کچیری وی حضرت موسی علی السلام درواغجن نو پس به هم ده جزا د درواغو ده او کچیری وی حضرت موسی علی السلام صادق رشتنی نو غبر سیری تایست زینی ده هغه عذاب چه وعده کوي حضرت موسی علیه السلام ده هغه لطاس سره بیشک الله جل شانه هو سمالار نشهی هر هغه چاته چه هغه مصرف لحد تیره دون کیوی دیر دروغ جنوی. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. ای قوم از ما تاسی لرده ملک یا پاچهی نن ورز پا داغ حال کشی چه غالب ای پمزک ده مصر کشی پر سیبتیانو پس سوک به نصرت ورکری لمرسره لعذاب ده الله جلشانه هو کراسی ده عذاب مجلره پس سبب ده قتل ده حضرت موسی علیه السلام بلکی ناصر نسته نومه وجنی. ویل فرعون چیزه نشایم تایسته مگر هم حق مصلحت چه وینم ایزه پا وجلو ده حضرت موسی علیه السلام کشی او نشایم زتایسته ای قبطیانو منگر لار ده نیکی او ده مصلحت. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. اول هغه سړی چې ایمان یې راوړی و ای قوم از ما بېشکه زه بیریږم پر تاسې په تکذیب یا د درواغو پر حضرت موسی علیه السلام کښې په مثل د عذاب د ورځې
یا د ډلو د پخوانیو په سبب د تکذیب د انبیاو په مثال د حال د قوم د حضرت نوح علیه السلام چې ډوب سول او په شان د عادیانو چې په بعد سرسر هلاک سول او په شان د ثمودیانو چې په چغه سره مړه سول او هغه کفار چې وروسته له دوی نه وه او ندی الله جل شانه چې اراده لري د ظلم پر بندگانو خپلو. ويا قوم اني اخاف عليكم يوم التناد او اي قوم از ما بشک از بیریجم پر تاسی العذاب دورزی درابلولو پا چوغو سر یو بلتا يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد هغا ورز چه وگرزی تاسی شاعر ونکی موقب تا پترب دا دوزخ نو نببی تاسی لعذاب دا الله جلشانه و هیچوک ساتون کی او هر هغا چه گمراه کری الله نو نببی دتا هیچوک حاجی لاشون کی. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار او خاما خاپا تحقیق راغلی و تایسته حضرت یوسف علیه السلام پخوال حضرت موسی علیه السلام سخه پشکاره و دلائلو د قدرت پس همیشه بوی تاسی پشک یا گمان کشی لحق حکم چراغلی و دی تایسته پا غصره تر هغه پوری کله چې وفات سو حضرت یوسف علیه السلام نو ویل تاسی چې لسره به راونه لیږي الله جل شانه ورسته له دغه حضرت یوسف علیه السلام هیڅ رسول همداسی لکه دغه اغلال یا گمراه کوي الله جل شانه په کنده د سرکشی کشي هر هغه لره چې مصرف له حده تیرېدونکی وي شک راوړونکی وي په دین د الله جل شانه کشي هغه مصرفین او مرتابین چې جګړې کوي له انبیاو سره په ابطال د دلایلو د قدرت د الله جل شانه کشي بې له کوم برهان یا علمي سنده چې راغلی وي دوی ته ډېر لوی دی دغه جدال له جهته د بغز په نیز د الله جل شانه او په نیز د هو کسانو چې ایمان یې راوړی دی همداسې لکه دغه اغلال مهر وهی الله جل شانه د کفر او شقاوت پر هر زړه د متکبر یعنی سرکشه ډیر جبر کوونکی. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي ابلغ الاسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون الا في تباب اول فرعون چې ای همانه یا زما وزیره جوړ کړه ماته یوه ماڼۍ ډېره لوړه او چته شایي ورسېږم لارو ته په دغو ختلو سره لارو د اسمانونو ته پس چې زه له لیرې څخه وګورم الله جل شانه د حضرت موسی علیه السلام ته چې ایا سته که نسته او بېشکه زه ګمان کوم پر دغه حضرت موسی علیه السلام د دروغجن
په دغه دعوا کښې چې خدای یو دی، او همداسې لکه چې شایس د دغې وینا شایسته کړ سوی و فرعون ته بدی یعنې عمل د ده او منع کړ سوی و دی له سمې لارې له هدایته څخه، او نو دغه کید یا مکر د فرعون په جوړولو د دغه ماڼۍ کښې منګر په زیان کاری یا هلاکوالي کښې و. څلېرویشتمه سفاره سورة مؤمن اتديشم آيات تاست قرأت كيجي. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. اول هغه سړی چې ایمان یې راوړی و، ای قوم زما متابعت وکړئ زما چې وښیم تاسو ته لاره د هدایت او ثواب. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. أي قوم از ما بشك هم دا خبر ده چه داغ موقت جوان ده دي دنیا یو متع یا گت یا فایده ده دیر لج، او بشك آخرت هم هغه دی کور ده قراری بی زواله. من عمل سیئة فلا یجزا الا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. هر څوک چې وکړي بدکار پس جزا نه ورکول کېږي هغه ته مګر په قدر د همهغه بدی، او هر څوک چې وکړي نیک کار له نارینه وي یا له ښځو وي حال دا چې دی مؤمن وي پس دغه صالحان مؤمنان نه نبوزی په جنت کشی رزق روزی به ورکول کیجی دوی ته په دغه جنت کشی بی حساب. و یا قوم ما لی ادعوکم الی النجات و تدعوننی الی النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. أو أي قوم زما سجي مالره چه بولم تاسي پترب ده نجات يعني خلاصي، أو بولي تاسي ما پترب ده اور يعني دوزخ، بولي تاسي ما ده پار ده جي چه كفر اختيار کرم په الله جل شانهو پورې، او چې شریک ونیسم له دغه الله جل شانهو سره هغه شی چې نسته ماته په ربوبیت د هغه هیڅ علم، حال دا چې زه بولم تاسي هغه الله جل شانهو ته چې ښه غالب قوي دی په انفاظ د احکامو، ښه مغفرت کوونکی دی د خطاګانو. لا جرم أنما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأنما ردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. حق أو رشتيا دغ خبر ده بشك هغا معبود چه بولي تاسي ما عبادت ده هغت نست هغت قوت ده بلني نپا دنیا کشي أو نپا آخرت کشي شفاعت وکري ده چا، او بشك چه ورتلز مجد طولو خاص الله جل شانهو ته دي، او بشك چه مسرفان لحد تيري دون كي يعني مشرکان هم دي ملگري ده اور ده دوزخ دي چه تل با پکش اوسيجي. فستذكرون ما اقول لكم وافوض امري الى الله إن الله بصير بالعباد. پس جردی
چې یاد بکړی تاسو په وخت د لیدلو د عذاب کښې هغه چې زه یې وایم اوس تاسې ته او سپارم زه هر کار خپل الله جل شانه ته بې شکه چې الله جل شانه ښه لیدونکی دی د ټولو اقوالو او افعالو د بندګانو. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. پس وساتی الله جل شانه دغه حضرت موسی علیه السلام یا مؤمن سړی لره الله جل شانه لسخت عذابونو د هغو چې مکر کړی و دوی او بالعکس چاپیر سو پر آل د فرعون سره د فرعون بد عذاب د غرق په دنیا او بد عذاب د غرق په عقوبه کښې. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار. او اور یعنې د دوزخ وړاندې به سي دا کفارو ته پر دې اور هر سهار او هر ماښام او په هغه ورځ کښې چې قائم سي قیامت نو وویل سي له جانبه د الله جل شانه یعنې ملائکو ته نن باسئ تاسې آل د فرعون سره له فرعونه په ډېر سخت عذاب کښې له عذابه د برزخ او یاد کړه هغه چې جګړه به کوي دوزخیان د دوزخ په اور کښې. پس و بوایی ضعیفان یعنی کشران تابعان هو کسانو ته چې سرکشان او مشران د مطبوعان و بیشک و مر تاسی ته تابعان. پس آیا اوس ای تاسی ای مطبوعانو دفع کون که لمر سخه کم برخه لأور دو رخ. قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وایه کسان چې تکبر یې کړی و سرکشی او مطبوع و چې څنګه به دفع کوو عذاب بېشکه موږ ټول په دوزخ کښې یو بېشکه الله جل شانه په تحقیق حکم کړی دی په منځ د بندګانو کښې داسې چې هر څوک یې خپلو هغو ځایونو ته چې له دوی سره واړ یا مستحق او لایق و ولېږل. مستحقان د جنت یې جنت ته او لایقان د دوزخ یې دوزخ ته. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. او و بوایي هغه کسان چې پراته دي په اور کښې خزانچانو یا متصرفانو ته د دوزخ چې دعا وکړي زموږ دپاره رب خپل ته چې سپک کړي له موږ نه یوه ورځ له عذابه چې لږ څه په آرام سو. قالوا اولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. وبوایی متصرفان دوزخ دوزخیانو ته آیا نور اغلی تاسته رسولان ستاسی په دلائل ښکارو سره د قدرت وای ولی نه راغلی و بلکې راغلی و. نو وبوایی متصرفان دوزخ پس وبولی تاسی په خپل الله جل شانه او ندی دعا د کافرانو مگر په گمراهی کښې چې هیڅ فایده ورته نه رسوي. څلېرویشتمه سپاره سورة مؤمن تاسو ته یو پنځوسم آیات تلاوت کیږي. ان
لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. بشك چمج خاما خا مدد يامرست كوو لرسولان خبول سره او مدد كوو لهو كسان سره چه ايمان اراوري دي پا موقتي يا لج جوان كشي پا حجت او زفر او پا انتقام لعاداو ددوی او پا هغا ورز چه وبدریج شاهدان لملائكو انبیاو مومنانو پر منکرانو بانده. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. پا هغا ورز كشي به هیچ نفع نرسیوی ظالمانو ته معذرت یعنی عذرو نده دوی او ستا دوی ته لعنت لیریوالی لرحمته او ستا دوی ته ناکار کور ده دوزخ. ولقد آتینا موسی الهدى و اورثنا بنی اسرائیل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. او خاما خا پا تحقیق ورکڑی ومج حضرت موسی علیه السلام تا امور دا هدایت چی عبارت دا تورات شریف چخه او پا میراس مو ورکڑی و بنی اسرائیل و اولادی دا یعقوب علیه السلام تا کتاب دا تورات پا دی حال کشی چی هدایت سما لاشون کی و او ذکر پند او پوه و دا پار دا خاوندانو ده خالص عقلنه. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. پس صبر وكر اي محمد صلى الله عليه وسلم پا ايزاد كفارو بشكش وعد ده الله جل شانه حق ده پا نصرت ده انبياءو پا حلاکیت د عاداو یعنی دشمنانو او مغفرت و غواره د پاره د گناه د امت خپل ل الله جل شانه هوڅخه او تسبیح وایه سره لسنا د رب خپل هم په اخر د ورځ کشي او هم په اول د ورځ کشي یعنی تل تسبیح تحمید و وایه. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. بشک ها کسان چې مجادله جګړه کوي په بتلان د آیاتونو د الله جل شانه هو بیل کوم برهان یا علمی سند چې راغلی یا ښکار سوی وي دوی ته بیل هیڅ خبره نسته بشک چې ندی پسینو یا زړونو د دوی کشي منګر کبر او سرکشی ده چې ندی دوی رسیدونکي هغه برهان ته. پس پناه ونیس پا الله جل شانهو پوری لشره دادی بیشک دغه الله جل شانهو هم دی دی شه اوریدون کی دا اقوالو شدیدون کی دا افعالو نو جذاب ورکری دوی تا. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. خاما خا پیدا کول د اسمانونو او د مځکو ډیر لوی دی لپیدا اشته د خلقو لکن اکثره د خلقو نه پوهیږي په اسانی د دغه دوه هم پیدا اشت لکه د اول. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. او نصر برابريجي يورند يعني غافل جاهل او بل كتنكي چه ذاكر او عالم او همداسي نبرابريجي سره ها كسان چه ايمان راوري دي او كري دي شعملون
او نه هغه چې بدکار دي ډیر لږ پند اخلي تاسو اي خلقو. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بشك چ قیامت خامہ خاراتن کی دی نست هیچ شک پراتلو دغه قیامت کشی لیکن زیاتره د خلکو ایمان نه راوړي په قیامت او تصدیق یې نکوي او فرمایي رب ستاسی ای بندگان زما تاسی و بولی ما چې قبلوم تاسی ته دعا ستاسی بشک ها کسان چې تکبر یعنی سرکشی کوي ل عبادت څخه زما جردی چې نن به وزي دوی په دوزخ شي په دې حال شي چې خوار او سپک بوي. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. الله جل شأنه هغه ذاتي چې ګرځولې ده تاسو ته شپه د پاره د دې چې ارامي وکړي تاسو په هغه کښې او ګرځولې ده ورځ لیدو ته بېشکه الله جل شأنه خامخا څښتن خاوند د فضل دی پر انسانانو لیکن زیاتره د انسانانو شکر نه باسي په دغو نعمتونو د الله جل شأنه. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. دغزات تاست الله جل شأنه دي رب پالونکی ستاسی چې خالق پیدا کوونکی د هر شي دی نست هیڅوک لائق د عبادت منګر همدی دی یوازې پس کوم طرف ته ګرځول کېږئ تاسې له عبادته دده. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هم داسې لکه چې ګرځول سوی دی قوم ستا ګرځول کېږي له حقه هغه کسان چې و له آیاتونو د الله جل شانهو به یې انکار کاوه. الله جل شانهو هغه ذات دی چې ګرځولې ده تاسو ته مځکه ځای د قرار چې پرې ګذران او معاش کوي او ګرځولې دی تاسو ته اسمان چت یعنی لوړ همدغه رقم صورتونه یې تړلي دي ستاسې پس ډېر ښایسته جور کړه سورتونه ستاسي او روزي یې درکړې ده تاسو ته له طیباتو پاکیزو لذتناکه شانو. دغه خالق مصور رازق الله دی رب پالونکی ستاسي پس ډیر برکتی ډیر پورته دی شان د الله جل شانهو چې رب پالونکی د ټولو عالمیانو دی. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. هم دیج ون دیدی تل پر یو حال باقی قائم کامل تدبیر والا نستبل هیڅوک لائق د عبادت منګر هم دیدی یوازی پس و بولی همدی په دې حال کښې چې خالص کوونکي یاست تاسی خاص دغه الله جل شانهو ته د دین له شرکه ټوله ثنا ده خاص الله جل شانهو لره چې رب پالونکی د ټولو عالمیانو دی.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. وای ای حضرت محمد صلی الله علیه و سلم دویته بشک زمن عسویم لدین چ عبادت وکرم دهو بوتانو چ بول ی تاسی غیر الله جل شانه هو څخه کله چ راغل ما تشکار دلیلونه توحید لجانب درب پالون کزما او امر یا حکم سوی دی پر ما چ غارک شیدم تعبیسم رب پالون کی د تمام عالمیانو ته. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. الله هغه ذاتي چې اول یې پیدا کړی دی نکستاسي له خاور څخه بیا یې پیدا کړل اولاد د حضرت آدم علیه السلام لنطفه یعنی اوبو د منیو بیا لکلکی ټوټه د وینو بیا راو باسی تاسو لارحامو د مندوستاسی اطفال واره بیا تربیت کوي تاسی د پاره د جی چور سری تاسی منتها د قوت خپلته بیا ژوندی ساتلی استاسی د پاره د جی چسی تاسی زاره بی قوت بی مجال او زنی لتاسی هغه جی چی مرسی پخواله جی یا پخواله بلوغه او ساتیمو د پاره د جی چې ورسی ری تاسی تر هغه معین نیتی پا نام کرسی پوری چی وقت د مرگ دی او د پاره د جی چی تاسی اقل و چلوی پا دلائلو د وحدانیت او قدرت د الله جل شانه هو او پا بعث بعد الموت باندی. سلیر وشتم سی پاره سورة مؤمن اتشبيتم آيات تاست تلاوت كيجي. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. الله جل شانه هو هم هغه ذاتي چې ژوندي کوي او مړه کوي پس هر کله چې اراده یا حکم وکړي د یو کار پس بې شکه همدا خبره ده چې ورته موجود څه هغه موجودیږي بې له کومه مهلته. الم تر الى الذين يجادلون في آيات الله انا يصرفون الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ایا نوینه ته هغه کسان چې مجادله یا جګړه کوي په آیاتونو د قران عظیم شان د الله کشي پس کوم طرف ته ګرځول سوي دي دوی له تصدیق ده هو هغه کسان چې تکذیب یا درواغ یې کړی دي په دغه قران عظیم شان او په هغو شانو چې رالی ژلی مو دي په هغو سره رسولان په خواني خپل پس ژر دي چې پو بسی دوی چې د دغه تکذیب بده نتیجه ده کله چې وی د اور غاړګۍ په غاړو د دوی کښې او ځنځیرونه به هم وي په پښو د دوی کښې پس دوی به راکشول کیږي و تودو اوبو ته د اور د دوژخ او پکښې سوځل کیږي به دا اور به هم له داخله او هم له خارجه پر دوی باندې راګرځي. ثم قیل لهم اینما کنتم تشرکون
من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين بیا به اوویل سدیته چیرې دی هغه بوتان چې واستاسي شرکول بمو ل الله جل شانه هو سره په عبادت کشي بی غیر الله چې اوس خلاص کړي تاسو له عذاب نو وای کفار چې ورکس ول مرسخه هغه معبودان یا خدایان زمج بلکې گویا نو مر چې بلل بمو په عبادت سره دغه بوتان په خواله دینه هیڅ شی همداسي گمراهان کوي الله جل شانه هو کافران چې سما لار به نه پیدا کوي ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون دغه گمراهی او عذاب تاسو ته په سبب د هغه دی چې واستاسي چې خوشحالي به مو کوله په مځکه کښې په ناحق سره او په سبب د هغه چې واستاسي چې تکبر او لویي به مو کوله په ناحق سره ادخلوا ابواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين فاصبر ان وعد الله حق فاما نرينك بعض الذي نعدهم او نتوفينك فالينا يرجعون ننوزی تاسی پا اوو دروازو د دوزخ پا داسی حال کشی چه همیشه پا تکیدون کی اوسی پا دغه دوزخ کشی پس ناکار زایدی د متکبرانو لپاره دا دوزخ پس صبر وکړه ای حضرت محمد صلی الله علیه و سلم پا ضرر د کفارو بیشک وعده د الله جل شانه پا نصرت د اولیاو او پا هلاکت د اشقیاو حق ده پس که وشیو مشتاته زینی ده هو عذابونو چې وعده یې کوو موږ له هغوی سره نو ډیره ښه ده پس په هر حال کښې خاص موږ ته بیا بیرته راوستل کیږي دوی نو جزا به ورکړه سي دوی ته ولقد ارسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول ان ياتي بايه الا باذن الله فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ قُضِيَ بِالْحَقِّ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْمُبْطِلُونَ او خاما خا پا تحقیق لیجلی و مج رسولان پا خوالتان چی زینی لهوغو یعنی یو لک تلیروی زر انبیا حق نوشت انبیا جی چی قسی دهوغو کری جی مشتاته او ځینې له دغو هغه انبیا دي چې قیسې یې نه دي کړي موږ تا ته او نه و هیڅ رسول ته او نه یې مقدور و دا چې راوړي کوم یو دلیل د قدرت د الله تعالی جل شانه مګر په اذن یا حکم د الله جل شانه سره پس هر کله چې راغی امر یا حکم د الله جل شانه حکم فیصله به وکړی سي په حق سره او زیان به وکړي هلته باطلوونکي یعنی د حق درواغ جنان الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون الله جل شانه هغه ذاتي چې پیدا کړي دي تاسو ته حیوانات دپاره د دې چې سپرېږئ پر ځینو د دوی او له ځینو د دوی څخه خوري یې تاسي او دي تاسي لره په دغو نعمتو کښې ډېرې نپې دپاره د دې چې ورسېږي تاسو ته په دوی سره هغه عاجتونه چې په سینو یا زړونو ستاسې کښې دي او پر دغو انعامو چې په وچه کښې دي او په دغه کښتیانو چې په بحر کښې دي سپرول کېږئ تاسې
وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَأَيَّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ او شيء تاست دلائل دا قدرت خبل پس لكم يوال دلائل دا قدرت دا الله جل شأنه هو تخه انكار كوي تاسي أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كَانُوا أَكْثَرَ مِنْهُمْ وَأَشَدَّ قُوَّةً وَآثَارًا فِي الْأَرْضِ فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ أَيَا پَسْ ندی ګرځېدلی دوی په مځکه یعنی په ملکونو کښې پس چې وګوري دوی چې څرنګه سو عاقبت یا اخره خاتمه د هغو کسانو چې پخوا له دوی نه تیر سوي وه چې و هغوی ډېر زیات له دغو کفارو څخه او ډېر سخت وه یعنی بدني جسامت د دوی او قوت او مدني آثارو چې په مځکه کښې پس هیڅ دفع ونه کړه له دوی نه هغه اعمالو چې وه چې هغوی چې کسب یا پیدا کول به یې چې اموال او رجال او داسې نور وه فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون پس هر کله چې رابغلل دوی ته رسولان د دوی په ښکاره دلایلو یعنی قدرت نو خوشحاله بسول دغه کفار استهزاء یعنی د مسخرو په قسم په هغه چې له دوی څخه به وه له عمله یا له اخباره یا پوهنې او چاپیره یا محیط یا منعقص بسول پر دوی هغه عذاب چې وبه دوی ته په هغه پورې به یې مسخرې کولې فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين بس هر کله چې وبلیدل دوی په دنیا کې سخت عذاب زموږ نو وبه یې ویل چې ایمان مو راوړی دی پر الله جل شانه هو یوازې او کافران سوي موږ پر هغه شانو چې وو موږ په سبب د هغه شانو مشرکان یعنی چې هغه عبارت د بوتانو څخه دي فلم یک ینفعهم ایمانهم لما رأوا بأسنا سنت الله التي قد خلت فی عباده وخسر هنالك الكافرون پس نو دا کار چې نفع ورسوي دوی ته ایمان د دوی هر کله چې وبلیدل دوی سخت عذاب زموږ طریقه ایښې ده الله جل شانهو طریقه د الله جل شانهو هغه چې په تحقیق تیره سوې ده پر بندګانو د دغه الله جل شانهو او زیانکار سول په دغه ځای کښې کافران چې ښکاره سو هغه متمادي خسران یا تاوان د دوی